बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ग्रानो महसिलिनो मंगवता से पदी लेक्चर की द प्रोस्तात पनारो गए वानी खबरी कव ताव समल माद दें ची प्रोस्तात पनारी नव की अवदर दीरु मोहिम हो दवात तो चुमले सखदा मुख के दिना ची मंगवता सो द प्रोस्तात नारो गए वानी खबरी को लुमड़े मंगवता सो नॉर्मल हिस्टोलॉजिक साख्तमान बंदे लंड खबर कहो द प्रोस्तात नॉर्मल वजन चिदे शेल ग्राम दे आओ द जोड़ख्त नजरा द द्री लोबू नुस्खा जोड़ा शेव होता था चिद्व लोबू नई पर अड़ख के करार लरी या जानीबी लोबू नदी आओ द साइज नजरा घटती आओ यव लोब चिदे दा पर मंस के करार लरी या मुतवसित थे आओ दा कुछ नहीं रहे द साइज नजरा प्रोस्तात का मंग होता सो प दाखिल की यानी पमाबाई निम को होता से प्रोस्तात हो बुराई दे हिस्टोलॉजिक साख्तमान नजर दाप असल की यो ट्यूबुलो आल्वियुलर ग्लैंड दे या ट्यूबुलो आसिनर ग्लैंड और तम होता सो यानी माना दा कि दे ट्यूबुलुनो आओ द आल्वियुलाई या दे ट्यूबुलुनो आओ आसिनाई साख्तमानों से जोड़ा शेदा चेदर ट्यूबुलो आल्वियुलर ग्लैंड तबकात हजरी चिरी दग ट्यूबुलो आल्वियुलर साख्तमानु ने चिरी द पयो फेब्रो मास्कुलर टिशू के गर्शिवी दी या पुदी किश्तुन लरी कचेरी द दे गोदे इपिथीलियम चे ग्लैंडुलर इपिथीलियम और तमंग होता सुवाई ओ गुरु द कात राकात शिवे दे आओ द्व तबकी लरी یو طبقه د مکعبی طبقه حجرات په نوم باندې دیږي یا کیوبایدل سلولر لایر چې دا د دې غدې په قاعده کې موقعیت لري او بلې طبقه ته موږ او تاسو کولومنر سلولر لایر وایو یا د استوانوی حجرات طبقه چې د دې په واسطه باندې میوکس هم افرازیږي او دا د غدې په داخلي برخه کې موقعیت لري کچېره د غدې الویولا یا اسناخ یا اسینای تاسو وګورئ دوی په خپل مابین کې د یوې غشا په واسطه جدا شوي دي چې هغې ته موږ او تاسو فیبرو ماسکولر سپټا ویلی شو یا لیفي عضلي غشا ورته موږ او تاسو وایو پروستات په اصل کې یو اندوکراین ډیپینډنټ ارګان دی یعنې معنا دا چې د اندوکراین هورمونونو تاثیر لاندې دی په همدې خاطر باندې پروستات د هورمونونو د حساسیت له نظره په دوو برخو باندې موږ او تاسو ویشو چې یو ته موږ او تاسو داخلي طبقه وایو یا مرکزي طبقه وایو او بل ته موږ او تاسو خارجي طبقه وایو یا محیطي طبقه داخلي برخه د پروستات چې دا د پیری یوریترل فیمیل پورشن په نوم باندې هم یادیږي او د نوم نه معلومیږي چې پیری شاوخوا ته ویل کیږي او یوریترل چې دا یوریترا ته ویل کیږي یعنی د یوریترا په شاوخوا کې دا برخه ده چې دغه برخه د اندروجن او د استروجن د هورمونو په مقابل کې حساسه ده او بله طبقه یا بله برخه یې چې دا سب کپسولر ټرو میل پورشن ده چې دا د اندروجن د هورمونونو په مقابل کې حساسه ده په دې شکل کې موږ او تاسو ښکاره کیږي چې یو تور خط موږ او تاسو د پروستات د مرکزی برخې څخه یا د سنټرل برخې څخه جدا کړی دی چې دا د پیری یوریترل زون په نوم باندې هم یادیږي او دا هغه برخه ده چې د استروجن د هورمون په مقابل کې حساسه ده او اکثرا یوه ناروغي د پروستاتیک هایپرپلازیا چې منځته راځي په همدغه ځای کې صورت نیسي نو په همدې خاطر باندې چې دلته د یوریترا د دوی د مرکز څخه یوریترا تیریږي یا اهلیل تیریږي نو په دغه ساحه کې چې کله پروستاتیک هایپرپلازیا یا د پروستات هایپرپلازیا د حجرو تعداد زیات شي نو دا د یوریترا په دې لومن باندې فشار راوړي او د لومن د تنګیدو او د ادرارو د بندش سبب هم ګرځېدلی شي بله طبقه یې چې محیطي طبقه ده د پریفرل زون په نوم باندې یادیږي چې دا د اندروجنونو په مقابل کې حساسه ده او اکثرا په دې برخه کې یوه ناروغي منځته راځي چې هغې ته موږ پروستاتیک کارسینوما وایو چې پروستاتیک کارسینوما د یوریترا په لومن باندې ډېر زیات تاثیر نه کوي او په همدغه ساحه کې په محیطي برخه کې کارسینوما ته زمینه برابروي
پروستات کې مونږ غوتا سدریک مهمه پتالوجی کې ناروغي متعلق او چې او د پروستات د التهاب په نوم باندې دیږي یا پروستاتایټس ورته مونږ غوتا سوی بل د پروستات د حجرات زیاتې دلی چې هغه ته مونږ نوډولر هایپر پلازیا وایو او دریم چې د پروستات کانسر یا سرطان یا کارسینوما لومړی مونږ غوتا سی وایو د پروستات نوډولر هایپر پلازیا या बीनाइन नोडुलर हाइपरप्लाजिया बीनाइन सलीम तूमूर तवेल की चिनोर बरखता इंतशार न कई नोडुलर दे तवेल की चिदो गुटू पुशांति सख्त मनु न हजरों को मंस की मंस राशि हाइपर ज्याद तवेल की औ प्लाजिया चाह दो हजरो ज्यादा वाले नोपु बीनाइन नोडुलर हाइपरप्लाजिया के दो हजरो शमीर को नोडुली शिकल बांध दी जाती है अलबतरा भयो सलीम परोसाई और मीतास्तास बनवा गए बीनाइन नोडुलर हाइपरप्लाजिया द बीनाइन प्रोस्टैटिक हाइपरप्लाजिया पुनुम्बाने हम यह देगी कि पुलुम्बाने या दाखिली बरखे या पुमंजाई बरखे की दाना रोगी मंस्तराजी यानी बी पी एच या बीनाइन प्रोस्टैटिक हाइपरप्लाजिया या बी इन एच बीनाइन नोडुलर हाइपरप्लाजिया पुलुम्बाने बरखे की या पुदाखिली बरखे की या पुमरकजी बरखे की मंस्तराजी आवदाजी सबब गुरजीगी चि द अहलील लोमिन चेहरा फिशाल लांदे रहा हो तो बंदिश सबब हम गुजरी प्रोस्टैटिक कार्सिनोमा या कैंसर चे मख चे मुंगा उतासी वेली दा पो दुहमा बरख या पो खारिजी बरख या पो पेरिफ्राल बरख की मंस्तर है जी खुश बख्ताने चे अहलील दे फिशाल लांदी नेनी से रजु मुंगा उतासो दो प्रोस्टात इल्तिहाबुनु ता या प्रोस्टाटाइटिस ता चे दे इल्तिहाब दे नजर प्रोस्टात मुंग पद्रियु बरख मुताले काओ चे या उता अक्यूट प्रोस्टाटाइटिस वायु बल्त क्रॉनिक प्रोस्टाटाइटिस मंगवता से वायु और बल्त ग्रैनुलोमाटस प्रोस्टाटाइटिस वायु द्री वड़ा हरिसी चिरीद अंतानात द्वज खमंस तरजी चे अंतान की दिले शीप मुंतशिर या पराख शिकल अव या फोकल पो मेहराखी शिकल बानी मंस तरशी अंतान द तकयुही इल्तिहाब या पिवरलेंट इन्फ्लामेशन सबब गिरजीगी او انتانات د اهلیل یا یوریترا د مسانی یا یورینری بلیډر د لمفاوی سیستم او د وینې د لارې څخه پروستات ته ځان رسوي هغه انتانات چې زموږ استاسو د پروستات د التهاب مسؤلیت په غاړه باندې لري خصوصا د اکیوټ انفلامیشن یا د حاد التهاب هغه عبارت دی له گونوکوکس څخه پروټیوس څخه ایشریچ یا کولای څخه سټافیلوکوکس څخه سټریپټوکوکس څخه کچیر یو ناروغ په اکیوټ پروستاتایټس باندې مبتلا اوسی د مایکروسکوپیک له نظره د پروستات غده چې ده دا پړسی دیلی وي او دا بټینسی یا به کشی وي خو د مایکروسکوپیک له نظره کچیرې تاسې وګورئ التهابي حجرې به د اکزوډایټ سره یو ځای موجودې اوسي همدارنګه ایډیما به موجوده وي کنجیشن به موجودي او نیکروزیس به پکې لیدلی شي क्रोनिक प्रोस्टाटाइटिस या मुजमिन इल्तिहाब द प्रोस्टाट चिरे अक्सर अंद सलवेख कलनाई सखा उरूस समंस तराजी आओ पुदुई की बा मुजमिन इल्तिहाबी मेहराकुना या फोकल इन्फ्लामेटरी साहिब की मुंगा उतासी पर क्रोनिक शिकल बंदी ली दिलेश द प्रोस्टाट मुजमिन इल्तिहाब मुंगा वी पुदुआ डॉले चियवी द बक्तरिया वद वाजिस खादे चे अगेता मंग क्रोनिक बक्टीरियल प्रोस्टाटाइटिस वायु یا مزمن د بکتریاو التهاب چې د دوامدار یا تکراری یا مکرر یو ٹی آی یا یورینری ٹریکٹ انفیکشن د وجې څخه منځ ته راځي کچیر یو ناروغ په کرونیک پروستاتا بکتریال پروستاتایټس باندې اخته اوسي په دوی خلکو کچیر تاسو تیش میتیاز یا د پروستات افرازات وګورئ په هغه کې بعد د بکتریاګانو کلچر مثبت وي او همدارنګه د پروستات په افرازاتو کې به لیوکوسایټوزس تاسو وګورئ چې د لیوکوسایټوزس اندازه به د لس نه تر دولس های پاور فیلډ په اندازه باندې لابراتوار کې لیدل کیږي که چیرې تاسې مزمن غیر بکتریایي التهاب یا کرونیک ابکتیریل پروستاتایټس وګورئ زیاتره دا هغه خلک دي چې دوی به د یو ټی آی یا یورینری ټریکټ انفیکشن تاریخچه نه لري او همدارنګه په تشو میتیازو او د پروستات په افراداتو کې به کلچر هم منفي اوسي خول پدی خلقو کے بعد لیوکوسائٹوزس حادثات پہ افرازات کی موجود ہو سی کچیر دا مکروسکوپیک نظر دا غنا روغان تاسو گو رہے پدوی کی با پروستات غٹ شوئے ہو سی دا سائز دا نظر او فیبروٹیک با یا فیبروزس بول کی دل کی گی
او د پروستات شکل به غونجی که د مایکروسکوپیک نظر تاسې وګورئ مزمن التهابی حجرې تیږي او د پروستات په اسینا یا الویولای کې به پتالوجیک بدلونونه تاسو ته ښکاره کیږي چې د سکواموس میتاپلازیا په ډول باندې موږ او تاسو لیدلی شو. د پروستات ګرام نمایي التهاب چې دی دا کیدلی شي چې د اوټو ایمیون عکس العمل له سببه منځته راشي. د مایکروسکوپیک له نظره که چیرې موږ او تاسې وګورو غوده به پکې کلکه وي او د کلینیک له نظره که چیرې په مقادیم معاینه کې یا ریکټل اگزامینیشن کې تاسې وګورئ د کارسینوما په شانتې به ښکاره کیږي. که چیرې د پروستات ګرانلومایي التهاب د مایکروسکوپیک له نظره تاسې وګورئ نو دا اکثرا تاسو د توبرکلوز د ناروغۍ سره مغالطه کولی شئ، یعنې د توبرکلوز د ناروغۍ سره غلطیږي.